Rahim. Welcome to Home Biology. The class 12 biology da padai ke topic the pituitary gland. Dam gane topic shuru karne da baaki da topic to koma che pituitary gland sato. Padai ki da gland ma to video che gland che da mu gade to ayo che zoom sara yo cell ya zoom sara group of cells di da che kala ragol shi او zoom gade jism ki hormone release kai hormone mu gade to ayo che aga excitation پیدا کوي یو مسئله حل کول لپاره اساس چې هغه ریلیز کیږي هغه هورمون نو دغه یې ته موږ وایو pituitary gland یا سمو د ساده gland وایو خو بیا یو قسم دی چې هغه pituitary gland دی pituitary gland موږ څنګه شروع کړل چې موږ په جسم کې ټوټل 20 glands دي او په دې 20 glands کې د 19 علاوه د pituitary gland چې ہے دا د ټول ضرورت دی ځکه دیتا موږ دویمه نمبر کو ماسټر gland اوس pituitary gland څنګه دی د باره کې څونه معلومات تاسو ورکو کې دي دا واښي اول خبر مې دې دا چې دې لوکیشن سره انډر دا hypothalamus د برین یو حصہ دا او دا pituitary gland هغه ته د لاندې غاړه چې دا اٹیچ شوی نو لوکیشن دا دی دا زموږ سره د ګس طرف ته چې موجود دي او hypothalamus سره د انټریکشن چې جوړ کړي دا غني علاوه د دې کلر چې دا زموږ سره ریډ ګری دی زموږ سره تور بخن سور دی بلکې موږ د دې سایز ته وګورو د pituitary gland چې سایز چې هغه پی دې دا پی باندې ګل د دې سایز بالکل د مټرو دانې په شان دی دا غي مقدار دی بالکل د مټرو دانې مقدار دی په دې کې موجود دی او زموږ ثابت جسم 80% چې دی کنټرول کوي بل چې یو څه زموږ بدن کې موجود دی دا غي ویټ په ومي نو دی ویټ چې زموږ سره دی نو زموږ سره 0.5 ګرام بل pituitary gland ته موږ ورو دا موږ درې ځای تقسیمو فرض کړه زموږ سره pituitary gland دی دا موږ درې ځای چې موږ تقسیم کوو موږ درې ځای تقسیم کوو د ټول نه د مخه حصہ چې دا د ته موږ وایو انټیریور بیا د دې pituitary gland په شاتنې حصہ چې دا هغه له موږ نوم ورکو posterior pituitary او د منځ دا چې دا نو د ته موږ وایو medial lobe نو زموږ سره pituitary gland موږ درې څو تقسیم کوو د اول د موږ راوړو انټیریور د pituitary gland د مخکنی حصہ چې دا څنګه ده نو consider as master gland دغه حصے ته موږ وایو د مخکنی حصے ته master gland ځکه چې دا باقي نور ګلینډ چې دا کنټرول کوي څنګه کنټرول کوي په دې چې پر کې ټول ګلینډز دي دا غي فنکشن دا غي سټرکچر هر څه تاسو وایي بیا زموږ سره سیکریټ مینی هورمون دا ډیر زیات هورمون چې دی ریلیز کوي زموږ سره د مخ کې د کومې سچې هورمون ډیر زیات ریلیز کوي دا غي د وجه مسایل چې راغلي کوي regulate activity of other endocrine gland او د دې په شان زموږ سره نور endocrine gland چې دي چې کوم هورمون ریلیز کوي endocrine gland څه ته د باره کې ما تفصیلی ویډیو اپلوډ کړل او روان لیکچر کې هم دا پورا تفصیل ما ایکسپلین کړم endocrine gland څه ته وایي نو anterior pituitary ته موږ اولنی خبردار شې د master gland وایي دا ډیر زیات هورمون ریلیز کوي او نور endocrine gland چې دی هغه کنټرول کوي نو دا د anterior pituitary کار anterior pituitary موږ وایي وس زموږ سره دا median lobe the manzai ka message ne dawa sakate no thin layer of cells between anterior and posterior pituitary the medial lobe چې ده د pituitary gland په دې کې کوم سره سیلونه دي هغه سیلونه کوموال شي هغه زیات نری په دې کې چې دا راغون شوی او دا medial lobe چې جوړ کړی د pituitary gland د منځي چې دا جوړ کړی اوس دا څه کوي secrete hormone which is called MSH اوس د منځ د حصہ چې دا په medial lobe چې دا یو هورمون ریلیز کوي چې هغه ته موږ وایو MSH دې مطلب څه دی په M باندې میلانوسایټ په S باندې سټیمولیټینګ په H باندې هورمون دا یو هورمون ریلیز کوي چې هغه ته موږ شارټ کټ کې وایو MSH یعنی میلانوسایټ سټیمولیټینګ هورمون اوس دا هورمون څه کوي چې بعضې سړی داسې چې هغه د سرمنې رنګ سپینې بعضې سړی داسې چې هغه د سرمنې رنګ سپینې بعضې داسې چې هغه توري د بعضې سړی چې کم د سرمن رنګ توري نو باقي یو کیمیکل پیدا کېږي هغې ته ویلی کېږي میلانین هغه میلانین کیمیکل چې چا سیوای نو دا هغه د سرمنې رنګ چې دی توري نو چې کله د میډیل لوب دا هورمون ریلیز کړي میلانوسایټ سټیمولیټینګ هورمون نو دا چلته چې دا کیمیکل چې دی سیوا کوي کوم دي چې موږ وایو میلانین نو میلانین دا په کوم وخت سیوا کوي په هغه وخت سیوا کوي چې کله ماشوم زموږ سره جوړیږي د پریګننسي په دوران کې نو د هغه ښځې د سکین یعنی د سرمنې او د ویښتو رنګ چې دی هغه سره توریږي په کوم وخت کې د پریګننسي په دوران کې او دا الو کار کوي دا MSH چې کله زموږ سره پریګننسي وخی او میډل لوب چې دی دا کیمیکل چې دی پیدا کېږي د دغه هورمون بیا زموږ سره دا اخرنی سره چې هغې ته موږ posterior pituitary ته موږ وایو posterior pituitary څه کوي چې store ADH or vasopressin and oxytocin دا زموږ سره دوه قسمه هورمون چې دی هغه سټور کوي
یو ته وایي انټي ډایورټیک هارمون په شارټکټ کې ورته مونږ ADH وایو د دې دویم نوم دی ویسوپریسین او د دې نه علاوه یو بل هارمون دی هغه ته ویل کېږي اوکسیټاسین اوس دا دواړه هارمون څه کار کوي These hormones are released in response to nerve impulse from hypothalamus. اوس hypothalamus چې دی چې کله زموږ سره ایموشنل فیلینګ دی دا کنټرول کوي زموږ ایموشن چې دی هغه کنټرول کوي چې کله hypothalamus زموږ ایموشن چې دی کنټرول کوي نو بدل وخت چې کوم میسیجینګ دوران کې کوم نر امپولس چې زموږ سره کېږي نو بدل وخت زموږ سره د بهر هارمون چې ریلیز کیږي دا بهر هارمون په کله ریلیز کیږي چې کله زموږ سره هایپوتلامس زموږ ایموشن چې کنټرول کوي نو په هغه وخت دا بهر هارمون چې ریلیز کیږي نو دا پیچوټری ګلینډ د دې انټروډکشن چې موږ د دې تقسیمو انټیریور پیچوټری انټرمیډیټ پیچوټری او پوسټیریور پیچوټری بیا په دې کې نور هارمونز چې شي دا یو ټیبل دی او ان شاء الله تاسو چې سبا نه لیکچر